دا کوچی سو غواړي چې مونږه مردان خاريه سره بازار سره دنه مونږ سره یو پنځه مرلي کور راشینو دا مونږ سره جی یو پنځه مرلي کور راغلي دي مردان بازار سره نږدې دي د ایکسپریشن مول نشاته راځي جی د ریلوی سټیشن نه مردان ریلوی سټیشن چې کوم دي د دې نشاته طرف ته علاقه ده نو دا مونږ سره پنځه مرلي کور دي په هر سمه دي برابر کور دي ډېر خپل کور دي جی نو دا کور مونږ وینو او خو د دې نه مخکې به جی مونږ تاسو ته خواست وکړو چې زموږ دا ویډیو لایک کړئ او شیئر کړئ جی چې هغه خلکو ته ورسیږي چې کوم خلکو ته د شندې کور ضرورت وي. السلام علیکم زیم جی ابوالعامر د اے بی برادرز نه دا جی مونږ سره په دانش کالونه کې یو پانچ مرلې کور دی دا کور جی ښه په غټه لار باندې دی او دیکھی جی دننه ښه غټ کار پوش دی ورسره جی یو بیٹک دی او اٹیچ واش روم دی یو ورسره جنرل واش روم دی کچن دی او دوه ورسره کمرې دی ډېر ښکلی کور دی ښه په هر سامان دی برابر دی جی او دا کور به جی وزٹ کوو نو راشه جی جی دا وزٹ کوو نو دا د کور غټه لار ده او دا وتا غټ گیټ لګېدلی دی په گیټ باندې چې رادنه شو نو دې خو هم سره کار پوش دی او دیخوا ورسره جی بیٹک دی بیٹک ته چې جی رادنه شو نو دې کې سره هغه اٹیچ واش روم دی او پاس ورسره سٹور روم دی چې کوم دغه لپاره جوړ شوی سٹور لپاره جوړ شوی دا بیٹک سره جی اٹیچ واش روم دی بیا چې جی بار روزو واپس کار پوش ته نو مخامخ چې کوم دی دا برانډر او د سټیج دی چې پاس لور ته ختلی دی نو دې خوا طرف ته ورسره جی مونږ سره یو جنرل واش روم دی او دا جنرل واش روم دی جی ورسره جی دا تاسو لیدې شاید جنرل واش روم او دا ورسره کچن دی جی کچن ټاپ وغیرہ پہ لگے دلی جی بیا پکې جی دی کوم سره برانډا دا او برانډا کې دوه کمرې دي یو کمره دخ کړه جی برابر سایز کې کمره ده او دی سرا اٹیج واش روم دی جی او بیا و سر جی دا دویم کمره ده تاسو دا کمره ملی دی شه دا جی پانچ مرلی کور دے او 65 لاکھ روپے ڈیمانڈ کئی نو تاسو جی اے بی برادر سرا رابطہ کولے شے دے بارا کے او تاسو را کارپورٹ چھو ملی دو پاس سٹیرز دی دا سٹیرز مانے چھ پاس خورو خیجو نو پاس علاقہ دے کی مون سرا خالی دا صرف چار دیواری پی شوی دا پاس پدے کی آبادی نشتا نو خبر آبر کور دے جی او تاسو ته جی مونږه بیا ریکویسٹ کوو چې تاسو زموږ را ویډیو زیات تر زیات لایک کړئ او شیئر کړئ چې هغه خلکو ته ورسیږي چې کوم خلکو ته د شانتي کور ضرورت وي مننه.